أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم دوستانو. یو موزن د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه یو پټ راز د هغه تر مرګ وروسته داسې ښکاره کړ. امام ابو حنیفه رحمت الله علیه د ماسخوتن لمانځ د مسجد موزن پسې وکړ. موزن په مانځه کې سورۃ الزلزله تلاوت کړ. کله چې لمانځ وشو خلق ټول وتل، یوازې امام صاحب او موزن پاتې شول. موزن وای چې ما امام صاحب ته وکتل، هغه په تفکر مصروف و او نرمه نرمه سا یې اخیسته. نو له مسجد څخه ووتلم او د مسجد څراغ مې بل پرېښود چې تیل یې هم ډیر لږ و. شپه مې تیره کړه، د سحر د لمانځه وخت شو. مسجد ته راغلم چې امام ابو حنیفه رحمت الله علیه پر هماغه ځي په هماغسې کیفیت او تفکر سره ناست دی او څراغ لا هم بل دی. ومې لیده چې امام صاحب له ځان سره په ژړغوني آواز دا جملې وایي: ای هغه ذاته چې د مسقال ذره د خیر په عمل جزا د خیر ورکړې او د مسقال ذره د شر په عمل جزا د شر ورکړې، نعمان له اور څخه وساته او جنت ته یې داخل کا. موزن وای: زه ور نږدې شوم، امام ابو حنیفه رحمت الله علیه ولیدم او راته وی ویل چې څراغ وړی د امام صاحب دا فکر وو چې تر اوسه ماسخوتن دی. ما ورته ویل چې د سحر وخت را داخل شوی دی، د سحر د لمانځه وخت دی. نو بیا امام صاحب راته ویل کوم څه چې دې لیدلی دي زما څخه یې هم پټ کا او بل څوک هم مه را خبروه. بیا یې په هماغه د ماسخوتن په اوداسه دوه رکاته د سحر سنت وکړل او بیا یې فرض په جماعت را سره ادا کړل. موزن وای چې کله امام ابو حنیفه رحمت الله علیه وفات شو نو دا کیسه مې ښکاره کړه. قدرمنو، الله تعالی دې مونږ او تاسو ته د امام صاحب په شان تقوا کولو توفیق راکړي. آمین. ویډیو د نور ملګرو سره هم شریکه کړئ. وسلام.